د دې وظیفې سره به دې الله جل شانه په تنخواه کې اضافه مو کړي او د زړه چې کوم خواهشونه وي الله جل جلاله به دې زر تر زره پوره کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زمرونو او خویندو، نن د یو نوې وظیفې سره ستاسو په درانه خدمت کې حاضر شو. هغه وظیفه د بسم الله الرحمن الرحیم وظیفه ده. د بسم الله الرحمن الرحیم وظیفه داسې وظیفه ده که د یو انسان په زړه کې هر قسم خواهش وي، هر قسم ارمان وي، الله جل جلاله به تمام خواهشونه او تمام ارمانونه پوره کړي. بله د خوشحالۍ خبره کې دا ده که ته چېرته نوکر یې نو په تنخواه کې به دې اضافه هم وشي، او که نوکر نه یې نو الله جل شانه به درته یو داسې روزګار درکړي چې په هغې کې به تا ته پیسې زیاتې میلاویږي. د بسم الله الرحمن الرحیم برکات او د بسم الله الرحمن الرحیم فضایل هغه د حد نه سیوا دي. احادیث مبارکه د بسم الله الرحمن الرحیم د برکاتو نه ډک دي. د بسم الله الرحمن الرحیم دا وظیفه او د دې چې کومه طریقه ده هغه درته ښیم، لیکن د هغې نه مخکې د بسم الله الرحمن الرحیم یو څو فضایل درته ویم. اول هغه رونه چې هغه دا خبرې کوي چې زما په هیڅ یو کار کې خیر او برکت نشته، زه که یو کار شروع کوم نو په هغې کې زه نقصان کوم، چېرته ما پکې ګټه ونه کړه، او چې کوم بوټي ته لاس واچوم هغه بوټي په ما پسې د ویښه راوځي. دا کنایه ده د ډېر سختې پریشانۍ نه، ډېر سخت پریشانه یم، او چې کوم یو څه ته لاس اچوم بس هغه نقصان، که سم کار وي خو چې زه وکړم هغه روان شي. یا ساتي زموږ دا کارونه ولې روانېږي، دونه پریشانۍ سره ولې موږ مخامخ کېږو. حدیث مبارک کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي کل امر ذی بال لم یبدأ فیه ببسم الله فهو اقطع. کم یو کار چې بغیر د بسم الله شریف نه وشي نو په هغې کې هیڅ خیر او برکت نه وي. نو اول چې کله هم تاسو یو کار شروع کوئ د ښه څېړه شروع کوئ، او بل تاسو پکې بسم الله الرحمن الرحیم خامخا وایئ. چې کم کار کې بسم الله الرحمن الرحیم وویل شي الله په هغې کې یو قسم له خیر او برکات شي، او کم کې بسم الله الرحمن الرحیم هغه پکې نه ویل شوی نو په هغه کار کې هیڅ خیر او هیڅ برکت نه وي. نو بسم الله په هر حالت کې ویل هغه پکار دي. نور هم ډېر زیات فضایل دي، خو دا یو فضیلت کافي و. بله خبره چې یو انسان دی او د هغه په زړه باندې ډېر زیات خواهشونه دي، ډېر زیات ارمانونه دي، د ده یو خواهش دی چې بس زما په زړه کې څه دي چې زما د ارمان پوره شي. د هغې دپاره نن د بسم الله الرحمن الرحیم دا وظیفه سل کرته کول، خو طریقې درته ښیم چې سل کرته به یې کې په کم وخت کې به یې کې. نو سل کرته کول د بسم الله شریف دا وظیفه د زړه چې د ستا څومره ارمانونه وي نو الله جل جلاله به د زر تر زره پوره کړي. هغه ناممکنه ارمانونه چې د ستا به تصور کې هم نه راځي، ستا به ورته ذهن هم نه ځي چې زما به دا یو ارمان هم پوره شي، لیکن د الله جل شانه په وړاندې دغه هیڅ مسله نه ده. کله چې د بسم الله شریف دا وظیفه راونیسي هغه ناممکنه حاجتونه او هغه ناممکنه ارمانونه او خواهشات چې سترې د زړه خواهش وي نو هغه به درته الله جل جلاله ممکن کړي، او د ستا تمام حاجتونه به الله جل شانه پوره کړي. د هر چا خواهش جدا وي. ګوره لکه د بعضې خلکو په زړه کې دا خواهش وي ما ترې د خپلې خوښې رشته میلو شي، د هغې دپاره بسم الله شریف د وظیفه راونیسه. ته ګوره چې ښکلې مزیداره وظیفه ښکلې مزیدار رشته درته میلاویږي او که نه میلاویږي. د چا خواهش نه وي چې یاره ما باندې قرضونه ډېر زیات دي او دا قرضونه به داسې به یو وخت وي چې دا قرضونه به ختم شي او ختمیږي. نن د بسم الله شریف دا وظیفه راونیسه،
الله جل شانه به در سره امداد کوي. بعضې کسان داسې ډېر زیات غریبانان وي او په زړه کې کله کله داسې کري ریبي او داسې موږ اورېدلی هم دي چې یاره زموږ د غریبي به کله ختمه شي، داسې به م یو ورځ وي چې موږ به مالداره شو، او داسې ورځ راځي. دا حالات په موږ هم تیر شوي دي او داسې خبرې موږ هم کړي دي، لیکن الله جل شانه را باندې په آخر کې رحم وکړلو. موږ خپله داسې یو چې په پردو کورونو کې اوسېدو، لیکن د دې د الله د کلام د الله د دې اسماو د دې وظایفو برکت او د الله امداد را سره چې الله راله خپل کور راکړو، الله جل شانه زمونږ ورځ ښه کړله. نو تاسو هم داسې کولی شئ که یو انسان ښه د غریبۍ انتها ته رسېدلی وي، دا وظایف ته راونیسي انشاء الله غریبي به الله جل شانه ان قریب په مالدارۍ سره بدله کړي. د چا په زړه کې دا خواهش وي چې موږ به ټول عمر په دې پردو کورونو کې ګرځو، چېرته خپل کور به موږ ته نه وي، چېرته کې پراپرټۍ به نه وي چې دا موږ ته میلاو شي. انشاء الله چې دا وظیفه راونیسئ، خپل کورونه به درته میلاو شي، غربت هم ختم شي، پریشانۍ به هم ختم شي، پراپرټۍ به درته میلاو شي. ستاسو د زړه چې څنګه خواهش وي هغسې به د ستاسو د زړه هر یو خواهش پوره کېږي. دغرنګې د هر چا د زړه خواهشات او د زړه ارمانونه جدا جدا وي، نو د هر یو ارمان او د هر یو حاجت د هر یو د زړه د هر یو خواهش چې کوم جایز دي خواهشات، د هغې د پوره کولو دپاره تاسو بلکل د بسم الله الرحمن الرحیم دغه وظیفه کولی شئ. دې نه علاوه که یو انسان هغه نوکر دی او د هغه تنخوا لږه ده، د هغې د وجې نه هغه په وافر مقدار کې د هغوی کور ته روزي نه راځي، لکه بعضې نه مخکې تنخوا هغه لږه وي او د کور افراد ډېر وي، خلک ډېر وي، په دې وجه باندې د هغوی په دغه تنخوا باندې ګزاره نه کېږي. دې مخکې درخواستونه هم اوریږي لیکن هغې ته هېڅوک نه کوي توجه. هغه رونه چې وایي زما په تنخوا کې اضافه وشي، نو هغوی دې هم د دې سره د بسم الله الرحمن الرحیم د وظیفه راونیسي، نو انشاء الله ان قریب به الله جل شانه په تنخوا کې اضافه وکړي او څه نه څه ځای نه به ورته الله جل شانه اسباب برابر کړي. یا یو انسان دی او هغه کاروبار کوي خو د هغه په کاروبار کې برکت نشته، نو که یو انسان د دې خبرې خواهشمند دی چې زما په دې کاروبار کې دی برکت راشي، نو هغه دې هم د بسم الله شریف د وظیفه راونیسي، انشاء الله چې ان قریب به په کاروبار کې یو ډېر لوی خیر او برکت پیدا شي. دې نه علاوه د هر قسم حاجت دپاره، د هر قسم ارمانونو دپاره، د هغې دپاره تاسو د بسم الله شریف د وظیفه دا بلکل رانیوی شئ. د دې وظیفې کولو طریقه دا ده چې روزانه په پابندۍ سره د دې وظیفې سره 15 واړه وخته لمونځ کول شرط دی، یعنې 15 واړه وخته لمونځ به لازما په پابندۍ سره کې. البته که د څه عذر په وجه د نه پاتې شو، جمع د نه وشوه، نو وروستو د هغې قضیې چې کله راوړې په هغه ټایم کې وکړه. او یا یو کس دی د مازدیګر هغو ته موقع میلاوه نه شوه، پس ځای کې ګیر دی، د مازدیګر لمونځ وخت هم ترنه لاړو او بیا پې باندې ډایرکټ د ماښام د لمونځ وخت راغلو، نو چوس دوباره د دغه مازدیګر د لمونځ قضیې راوړي، نو په دغه وخت کې به یې کوي بیا د وظیفه. د وظیفې کولو طریقه دا ده چې د هر فرض لمانځونه پس روزانه یو تسبیح یعنې 100 پیرې بسم الله الرحمن الرحیم پابندۍ سره وایي. نو کوم انسان چې روزانه پابندۍ سره بسم الله الرحمن الرحیم د هر فرض لمانځونه پس وایي، نو هغو ته به الله جل شانه دا قسم انعامات ورکوي. یو خبره ده چې آمدنۍ کې به ډېر زر اضافه وشي، روزي به داسې پراخه شي که نه چې خیران بشي ورته، تنخوا به هم الله جل جلاله ورته اسباب برابر کړي او پیسې به ورته ډېر راځي. او بله خبره چې په زړه کې د هر قسم ارمانونه وي، هر قسم ارمان وي، هر قسم د زړه خواهش وي، نو الله جل جلاله به دله د دې وظیفې په برکت سره پوره کړي. نو یو ډېره زیاته مفیده او زبردسته وظیفه مې درته وښوله. بسم الله شریف د قرآن مجید خپله یو شدید آیات مبارک دی، نو بلکل تاسو دا وظیفه کولی شئ.
هر چاته د دې مکمل اجازه شته هر څوک د دې نه مکمل پیدا اغشتی شي